بسم الله الرحمن الرحيم زمونگا نننے درس پر مائیکروسافٹ ایکسل پروگرام کی درس تے لیکچر نمبر 2 دوہم نمبر درس تے او نننے درس کے بزتا است یو موضوع بلکہ ایکسل بمن شروع کون نا پدې دوهم درس کې زتا استا هوم ټایپ شروع کوم او پدې هوم ټایپ کې زمونږه یو څو موضوعات دي لکه کلیپ بورډ فونټ الائنمنت نمبر سټایل سیل او ایډیټینګ ایکسل کې به هم موږ د ورډ په شان کې مخکې زو یو یو موضوع به تشریح کو اول خو تاسو ته ما ویلو چې موږ سره په ایکسل پروګرام کې شیټس دي لکه د شیټ 1 نه 5 پورې تعداد موږ سره دی خو که ته کم تعداد غواړې فایل کې به تاسې آپشن ته راشي او د 5 په ځای به ولیکو څو 3 2 1 څومره چې زموږ ضرورت وي خو چې نوی ایکسل فایل خلاصو په هغې کې به تعداد درې وي زه راغلم ما یوه لیکنه دلته وکړله مثال ما ولیکل آی ڈی نیم کلاس فی ایڈمیشن او بیم ولیکل ٹوٹل زه یو څه ریکارډ دلته غواړم چې واخلم اوله خبره دا ده که چیرې په ایکسل پروګرام کې تاسې دلته ولیکئ 1 زه لس ریکارډ غواړم انټر کړم دا ګوره شمارې نه دي دا 1 2 3 چې موږ ته ښکاري دي ته وایي رو نیم دا د روګانو نومونه دي رو 1 رو 2 رو 3 دا ته که چیرې لس شمارې غواړې نو ته به لیکي 1 2 3 4 5 دا خو ډېره سخته ده داسې مه کوه که نه راشي تاسې کنټرول بټن ونیسئ او دې کونج کې ودرېږي دا پلس علامه درته ښکاره کېږي دې سره ته کولی شي دا الندې ټراکي کلاس دی پکاری کې ولس دی پکاری بس نن درا ها کته ون ولي کې او لاغې نو رست په دې کونج کې دی ولي سي الان دی ډرا کې نو بیم صحیح ده په دې کونج کې فل سيريز باندې کلیک کر او کتا سی ون ولي کې لاندې ولي کې 2 بیا دا دواړه سلیکټ کې تاسو او دې کونج کې ونی سي الان دی تکرار کې نو بیم صحیح ده یعنی په ټولو حالاتو کې دا خبره سیده مون سره زه یو سور مون لیکم مثال زه لیکم احمد نور سجاد تاسو یو سور مون لیکم زاهد حمید یونس زاکر میرویس او جمیل کلاس هم لیکم لکه ڈی آئی ٹی چې څومره کورس تاسو لیکئ ماس پی آئی ٹی ڈی آئی ٹی ماس او د هغې لپاره موږ فیم لیکو لکه مثال 4000 5000 چې څومره تاسې لیکئ وی لیکئ زه به اوس دا تکراري کړم ایډمیشن تاسې لیکئ مثال 1000 زموږ د دې ټولو فیس زر روپۍ دی داخله یې نو څه به زر زر لیکي دا سلیکټ کړه او کنټرول ډي بټن د کیبورډ نه پریس کړه نو دې به تکرار شي اما یو عدد به تکرار شي ڈی سره زغوان دا دوار جمع کما دا دید جمع کول پار بطل تا پا دی ٹوٹل کیو دری یو بلی کی ایکوال بے برا شیط با دا فی انتخاب کی فی گورا چکل تا دا انتخاب کی دلتو لی کی ڈی ٹو ڈی ٹو سمانا ڈی نمبر کالم او دویم نمبر رو زکر دا سل پا ڈی نمبر کالم او دویم نمبر رو کی دے بے شفٹ پلس علامہ جمع ہوئیو گا نا دا با پریس کئی دا جمع کا دے سر چھے ایڈمیشن نو دیکھ کیونی کی ای ٹو مانا ای نمبر کالم او دویم نمبر رو من فرمولی یا فنکشن رست تشریح کو خوزتا اس تاگا بیسک معلومات لاولا در کو ما انٹر بائی کئی اس دے دویم کس دا پارا بے فرمولا ملی کا دا ہماغی فرمولی دا تکرار دا پارا دې کونج کې ودرې کا او دې لکه لاندې تکرار کا بس ټول محاسبه وشوه او یاد سی وکي
سلیکشن والا کنٹرول ڈی بٹن پریس کا کم بٹن کنٹرول ڈی ناغا زمون خواہ خدا چھ سنگا زمون پا کار بھی آغشان من کولیشو دا کارو کچیر تاسی دیر پار لگ ڈیزائن ورکی کلر ورکی مثال کنٹرول اے سرے سلیکٹ کی آل بارڈرز ورکی زغوان پا دیسی کدل تلگ محاسبہ وکما محاسبہ دا سکون چیزا ادری گم دیسی کلکم ٹوٹل او ٹوٹل کیز لکم ایکول مثال ٹوٹل ایکول سم دا ٹول را جمع کن سم یو فنکشن دی وزی پیدا دی چی عداد سر جمع کی ورس دی ویو خوچی کلی تا سمولی کی قوس بشروع کی حد من دا ٹول ساہا سلک کا F2 F11 F2 نمبر کالم نتر F11 نمبر کالم پوری دی باغ را جمع کی وس کو رہی دا زما ڈیٹا دا دیر پر سائنس ہم ورکی بارڈر ہم تاسو ورکی دیر پر بیک گراؤنڈ ورکی کدری پیسو کرنسی معلومی دا کرنسی دا پارا بدا سکوئے دا ٹول سلک کی دل دا کم کرنسی دا ڈالر دام ڈالر دی نتا بدل تا کلک کو کی ڈالر دا زمون ڈیٹا دا او دیر پر بجودا یو رنگ ور کو زکدا محاسبه دا اس کچیر آئنده کی مون وارو چی دا ڈیٹا کنٹرول ایس رسلی کو او دا دی شیٹ نی مکمل کٹ نو کٹ وزی پا پی جنے کنا پا دی چکل مون کلی کو چیر تیوڑی شیٹ تو تا پا دی فیس پانے کلک کم دا شیٹ ون نا اگر ڈیٹا مکمل ختم شی او شیٹ تو تراش لیکن سنگا چو ورٹ کی کٹ کار کولو دلتا ہم امال کار کار کته کنټرول زی 2 ای تر څو وینا دار سو کا شیټ 1 کریم پاتې شي او شیټ 2 تریم لاړ شي نو به چی باندې کلک کو کاپی کله چې موږ په کاپی کلک کو او شیټ نمبر 2 ترا شو فیس باندې کلک کو نو ګورا دا ډیټا په شیټ 1 کې مشته په شیټ 2 کې مشته او بل خبره ده کزه چیرته په شیټ 2 کې مثال یو بل خبره ولیکم لکه زه ولیکم آی ڈی employee post salary bonus total دا ټول سلیک کوم د هغه نو رسته تاسو راشي په دې کې مثال آی ڈی نمبر ولیکي 1 2 3 4 5 دس او دې کې نور کسانو نمونه تاسو ولیکي مثال حمید شو هارون شو حمزه شو مثال عبداللہ شو سمیشو مثال او زاکر شو پوسٹم زلی کے مثال ڈائریکٹر ایڈمین فائنانس کلرک ڈرائیور کوک سیلری زلی کے مثال 4000 5000 دا ٹول سلی کم لگی تکرار کئی بونس اضافہ کاری طویل کی گی دام تکرار کئی زوارم چې دغه کوم ډیزاین موږ سره په دې کې دی دا هغې ته ورک نو دا سلیکټ کوي او له هغې نه وروسته تاسې په دې کې څه شي باندې کلیک کوي فارمیټ پینټر کله چې زه پرې فارمیټ پینټر کلیک واخلم له هغې نه پس د دې پاس سلیکشن تاسې واخلئ سلیکشن سره به دې اتوماتیک هماغه ډیزاین چې کوم په شیټ نمبر 1 کې لیکنې ته ورکول شوی اب اچھا طور کول شی شیٹو تا پہ دا پوئی شوئی کنا نو دی کی دا دو خبری شوئی ڈیزائن صرف راخستل او اگر بلی لکنی طور کول دی توی فارمیٹ پینٹر ورٹ کم دا ویلیو کٹ او کپیو فارمیٹ پینٹر تری والا خبری پل گو رہی دی کپی دا آہستو سرم فیسٹ او دا فیسٹ پا داخل کی مختلف اپشن فیسٹ دی فیسٹ ویلیو دا ادر فیسٹ اپشنز دی کچیر تاسی دا لیکن ٹول کاپی کوئی نو کاپی والے مثال دریم نمبر شیٹ تے وڑائی نو گورے پا دی اول اپشن وزی پس دا ٹول آگا لیکن چی پا شیٹ ون کی دا آگا شیٹ تری تا
راو نو پدې کلک شارټکټ شری کنټرول وی دویمه خبره پدې کې موږ سره دی فارموله فارموله ګور مخکې ما وی پدې شیټ 1 کې کزه ودرېګم ما د دې فیس جمع د چا سره وکړه د ډیمیشن سره کله شیټ 2 تراشو دلته دا سیلری جمع کول په کار د چا سره دی دونس وسته دلته محاسبه کوي خو فارمول نشته نو ته وایې که زه په خپله فارمول لیکم ټایم هم ضایع کیږي یا کیدای شي یو غټ فارمول یې تا له یاد نه وي اوس دا فارمول دی کې تیار موجود دی فیس او ایډمیشن پرې جمع شوي دي زه په دې سیل ودرېږم دا راکاپي کوم دلته راځم په دې کې څه کوم ګورې که تاسې په دې دویم آپشن کلیک کوي دې څه وکړي سیلری او بونس د همغې فارمول په واسطه باندې جمع کړي په کوم باندې چې فیس او ایډمیشن جمع شوی و هېر د ډبل کلیک کړه ډی ټو او ای ټو ډی نمبر کالم دویم نمبر رو جمع کړه د ای نمبر کالم دویم نمبر رو سره نو بیا چې کله ته دا سلیک کړې او کنټرول ډی ووایې ټولو ته تکرار شي که چېرته موږ دلته ودرېدلي یو او زه دې کاپي کوم دې کې څو خبرې دي ګوره که پرې اول دې کلیک وکړو دې هغه فرمول روالي او دا دواړه جمع کړي څلور زره سل روپۍ شوې خو نه ورسره کرنسي شته نه ورسره کوم ډیزاین شته که ته ورسره کرنسي هم غواړې کرنسي دپاره فارمولز اینډ نمبر فارمیټنګ نو ګوره بیا وایي څلور زره سل ډالر او که چیرې ته ورسره هماغه ډیزاین چې کوم په هغې کې دی هغه هم ورسره غواړي نو کیپ سورس فارمیټنګ هغه رنګ او سایز او هر څه به راځي فارمولو نو چې کومه سې تا ضرورت وي بیا نو که بیا ته کنټرول ډي سره تکرار کړې سره د ټولو خبرو به دا تکرارېږي ډي بل ایلنډ یو څو آپشن دي نو بارډرز نو بارډرز څه معنی زکه چیرې مثال دی شیټ کیو ګورم دې ته ما تاسو خیال وکړي دیز نه بارډر ورکړې آل بارډر که بارډر نه نو بیا دلته د دې اکسل خپل دې ته ګریډ لاین وایي او دا ګریډ لاین هم پرنټیبل دی مطلب که ته دا پرنټ کې پرنټ کیږي هم خو ډیر استعمال مونږ چیرې په اکسل کې د بارډر نه کو تر څو لیکنه پې منظم وي کله چې تاسو دې ته بارډر ورکړي او بیا دا ډیټا کاپی کړي او یو بل شیټ ته راشي په دې شیټ کې چې کله ته دا پیسټ کې کړم نو بارډر معنا دا ده دا لیکنه هغې ځینې دلته راوړه خو بارډر ورسره مه راوړه نو بارډر دې ته وایي کلیک پرې وکړه اوس هلته چې کومه لیکنه ده هغه خو ښه صحیح ده خو په شیټ نمبر 3 کې ته وګورې فی ایډمیشن ټوټل دا اندازې کوچنۍ دي هغه لیکنه پکې نه ښکاري یعنی د کالمونو اندازې وړې دي ته داسې وایي کومې اندازې چې ما سره په دې کې دي هماغه اندازې باید په دې دریم نمبر شیټ کې مراشي نو بیا تاسو دا لیکنه فیسټ کې وایي کیپ سورس کالم ویت د دې مقصد دا وي چې ډیټا هم راوړه او چې د کالمونو کومه اندازه په هغې شیټ کې ده هماغې اندازه کې دلته هم راوړه پوه شو هدف باندې کنه بل لاسټ آپشن دی ترانسپوز ترانسپوز دې ته ویل کیږي که چیرې تاسو وګورئ دا لیکنه ما ور ټیکل کړې ګوره آی ډي نمبر ور ټیکل دی کنه نمونه ور ټیکل دی زه دا ټول ډیټا کاپی کوم راسم شیټ نمبر 3 کې درېږم چې کله تاسو پرې ترانسپوز باندې کلیک کړئ دی ارس روالي او چا دې کنورټ کی هاریزنټل ته تاسو وګورئ دا نمونه پکې ښکاري نه ګوره د کالم پرې غاړه ودرېږه ډبل کلیک او یې دلته ګورې پرې فارمیټ کې نه دی اپ ټو فټ کالم ویت د دې معنی بدای چی اپ ټو فټ معنی چې څومره لیکنه ده مونږه کالمونه کا خو خبره د دې ترانسپوز وا دې څه وکړه هغه ور ټیکل لیکنه چا ته بدل کړه هاریزنټل تاسو وګورئ آی ډی نمبر په دې شکل هاریزنټل به دا کسانو نمونه دا هغې کسانو پروګرامونه د هغوی فیس یعنې دا یو کالم د یو کس ریکارډ شو دا بل کالم
دبل کس دبل کالم دبل کس نو هدف دا دی چې تاسو په دې شکل باندې کولای شئ لاغوی لپاره څه شی انتخاب کړئ هاریزنټل شی تاسو ډیټا هاریزنټل راوړی شئ څه شو ورټیکل ډیټا هاریزنټل تک نور او که چیرې هاریزنټل ډیټا وی لکه دا که څه کاپی کوم په همدې شیټ کې ببل شیټ کې چې کله تاسو بې په همدې ترانسپوز باندې کلیک کوئ دا بیرته هماغه لیکنه روالي ورټیکل ته واړئ یعنې دواړه کارونه کوي ورټیکل هاریزنټل ته بدلی او هاریزنټل ورټیکل ته پوه شوئ هدف باندې که نه فیسټ ویلیو څه ته وایي په دې شیټ کې ما دا څونه پیسې دي دا خو دا بره نه یم را جمع کړې که نه که زه چې د مثال دلته ولیکم چې داخله 2000 ده نو شپږ نوي زره شو ځکه هلته فیس زیات شو یعنې دې کې چې تغیرات راولو دلته ځکه راځي چې دلته راځي او دا موږ دلته را جمع کړي دي نو که زه دا کاپي کړم په همدې سکېپبل سکیم که په دې اولیني آپشن کلیک کړي ویلیو معنا دې سره به ډیزاین کرنسي دا هیڅ نه وي او یو بل څه به مو سره نه وي چې هغې ته فرموله وایي یعنې معنا دا ده که ته اوس په دې بره ډیټا کې تغیرات راولي که نه دا تغیرات به دې کې راځي دلته به تغیرات مثال موږ راولو دا تغیرات به دې کې راځي او دلته چې کله داسې ښکاري دا کالم غټ کوي ډبل کلیک په دې غاړه ورته وکړه غټېږي خو دې کې خو رانغله تغیرات که نه دې کې چې کله تغیرات راولي دې کې به راځي خو په دې کې نه راځي ځکه موږ ویلیو صرف راخیستې ده که ته داسې وایې چې دا را کاپي کړه دلته راوړه خو ته که دا دویم آپشن ویلیوز ان نمبر فارمیټ دې به تا سره چې دی پیسې روالي ته به درکړي ولو کو څوارلس زره روپۍ دي کرنسي به مو سره یې ډالر ساین خو فارموله به پکې نه وي یعنې که بره تغیرات راولو په دې یو لکو څوارلس زرو کې به تغیرات بیا نه راځي او که ته دا را کاپي کړي او لاندې ودرېږي دا اخرنی آپشن داسې چې دې به هماغه پیسې ډیزاین هر څه راوړي خو فارموله به بیا هم پکې نه وي یعنې چې زه اوس کله بره تغیرات راولم دا تغیرات به په دې ډیټا کې راځي او په دې کې به نه راځي نو چې کله ته یوه کاپي الې او ته غواړې چې دې سره فارموله کاپي نه شي یعنې معنا ده چې تغیرات پکې آینده کې نه رانه شي باید ثابت پاتې شي نو هغې لپاره به تاسو بیا له دې درېو آپشنونه استفاده کوئ دا یو لیکنه ده زه غواړم د دې دا ډیزاین نه دی دا ډیزاین یې کاپي کړم لیکنې میکنو سره زما کار نشته نو دا را کاپي کا شیټ نمبر 4 ته وړم دلته راشي په دې کې دې باندې کلیک کا فارمیټینګ فارمیټینګ هب دې ته وایي چې صرف شی بروالي ډیزاین بروالي نو دې ویل کېږي فارمیټینګ او دویم چې شی دی فیس لینک دې ته وایي چې موږ کله دا ډیټا کاپي کړو او دې شیټ نمبر 4 ته راوړو او بیا په دې باندې کلیک کولو فیس لینک باندې دې به د شیټ نمبر 1 او د شیټ نمبر 4 ترمنځ رابطه جوړه کړي او رابطه به داسې چې کله زه په دې شیټ نمبر 1 کې تغیرات راوړم لکه ګوره د جمیل ډیټي کلاس ته دا ماوس ته بدلومه په شیټ نمبر 4 کې به تغیرات راغلي خو دا رابطه یو طرفي ده مطلب شیټ 1 کې چې تغیرات راوړو 4 کې به راځي خو 4 کې تغیرات چې راوړي هغه به په ځکه دا د غیزې نه ډایرکټ رابطه شوي دي څه خو نو نو دا موږ سره شو بل ګوري که تاسو په دې کې وګورئ دې کې دي پکچر دې ته وایي چې دا ډیټا کاپي کړه او دلته راوړه خو که پکچر دې کلیک کړو د عکس په شکل به راځي عکس یو ځای نه بل ځای ته نه موو کېږي داسې سایز هم کوچنی کوي شي سایز هم غټولی شي او که زه دا را کاپي کړم د عکس په شکل یې راوړه ګوره لینک پکچر دې ته وایي چې دې به د عکس په شکل دې راوړي خو د هغه ډیټا چې په شیټ نمبر 1 کې تغیرېږي لکه رحمت ډیل کلاس ته زه بدلوم دام ډیل ته بدلوم نو کله چې دلته زه وګورم دې کې به لیکل شوي ډیل یعنی عکس کې به بیا تغیرات راځي لینک به
نو دا د کاپی پیسټ اپشن او طریقه ده چې موږ کله یو ډیټا کاپی کوو د کاپی سره بیا دلته موږ سره دغه اپشن وي چې دا مې تاسو ته تشریح کړي. شته د دې کې څه مشکل ده؟ په دې کې ګوره داخل کې وګورئ، په داخل کې موږ سره هم د پیسټ مطابق اپشن دي چې کله ډیټا موږ کاپی کوو څنګه باید کاپی شي. لکه مثال آل، فارمولاز، ویریوز، فارمیٹ، کمنٹ او بل پکې څه دي؟ ویلیډیشن. آل نه مقصد دا دی دا ټوله ډیټا کاپی کا او راوړې چیرته؟ مثال شیټ نمبر فور، تو دا خو ډایرکټ موږ هم ویلې، یا ډایرکټ کنټرول وی یا ډایرکټ فیسټ، او یار دلته راشه دا ټیک مارک ولګول کیک. دویمه خبره دا ده چې که چیرې مثال په دې کې موږ سره من مثال دل ترازو ایدین پرمولا کاپی کو او دا پرمولا پا دی ذکر آوڑو دا خبر مونگو کرل تا کنا دا دی او پا پی سپیشل کی دی فرمولا سٹک مارک تر منز فرق نشتا گورا یو خبر دا اس مو داو ویلی که دا ڈیٹا چیر تا کاپی کی دا ڈیٹا او دل تیر آوڑی خو پرمولا و سرنر آوڑی سوری او پرمولا و سرنر آوڑی نو بیا کوم ټیک مارک کولو؟ ویلیوز. ویلیوز د امدیر پر استعمالیږي چې پرمول به پکې نه وي. او که ته دا ډیټا کاپی کې خو د دې نه دا ډیزاین صرف کاپی کې نور څه نه، نو دلته ودرېږي په سپیشل تراشي په دې کې کوم ټیک مارک کولو؟ فارمیټ. فارمیټ دي ته چې صرف شی به کاپی کېږي؟ ډیزاین. تکراری خبرې دي ټولې ګوره. کمنٹس ته وای دا خبره نه راکړي اوس به ته مثال دی ډیټا کې کمنٹ لیکي را لې دی باندې ودرې دی ریویو ته راغلی نیو کمنٹ او دې کې ولیکل 10% ڈسکاؤنٹ صحیح شو کنه؟ اوس تاسو دا کمنٹ چا د پاره کړی د احمد په ټوټل زه هم د دې نه کاپی لم د دې ډیټا نه خو ډیټا نه کاپی کوم د میرویس د پر هم لس پیسه ډیسکاونټ دی ته صرف دا غینا کمنٹ دل تر اوړه کمنٹ ټیک مارک کوله غوا دا اوکی کمنٹ رواس د ته مور ان پکت کمنٹ ها ګورې مثال د ته زور کوم کاپی می تیر اخیستې کنه نو دې په اکل چاته چور کې په مغیزی کلیک وکا او کمنٹ ټیک مارک کوله غوا ته بم راځي صحیح شو نه ویلیڈیشن څه ته وایي ویلیڈیشن دې ته ویله کدی کې ما هر څه لیکلي دا لري کوم زه غواړم دلته لیمیټ وټاکم چې کوم لیمیټ نه تر کوم لیمیټ پورې باید فیس ولیکل شي نو ته به دې لپاره ډیټا ته راځي بیا به ډیټا ویلیډیشن باندې کلیک کړي او په ډیټا ویلیډیشن کې به ته شي کې باندې کلیک کړي هول نمبر زه هم د زر روپونه والا تر 5000 پورې باید فیس ولیکل شي زرو نه کم او 5000 نه زیات باید نه وي دا وکي اوس که زه ولیکم زر لیکل کیږي هو نه سو نه شم لیکلی یا نه هزاره 5000 نه 5000 یو هم نه شم لیکلی 5000 لیکلی شم 4000 لیکلی شم 3000 2000 1200 نه سو نه شو لیکلی نه سو نه نویم نه شو لیکلی ګوره چې څومره مو لیمیټ وټاکلو تاسو د هغې لیمیټ مطابق کولی شئ دلته اماؤنټ ولیکي که موږ وایو چې په دې ډیټا کې کوم دغه ما ولګولو شرط همدغه شرط رواله او دې ته هم ورکوي د اډمیشن دې کې هم باید د 0 to 5000 نه زیات ډیټا ونه لیکل شي نو ته به دا کاپي کې ډیټا نه راکاپي کوم په سپیشل کې ویلیډیشن ټیک مارک ولګو دا اوکې کا وستدی کم نه سونه شلی تب دل دم تعداد ما غزر و چو بلی کیم 5000 تر منز کنا دیده نزیاد نلی کل کی مونگر تل تا لیمیت تا کل زر و دا 5000 لیچ کل مونگ سیلیکشن واس تو ڈیٹا تراولو ڈیٹا ویلیڈیشن مانیم کلک کل تا مرتوی زر و دا 5000 تر منز نو دا په دې کاپی کولو کې د دې اپشنو وظیفې دي او تاسو به په همدې باندې
پریکټس وکړي.